سلام علیکم ګران دوستانه امید درم ستور وګورئ چې مرګر په نوې ویډیو کې په ځاتہ ستادي کرکټ په حق رواني او څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کار ځب تاسو وایم چې د افغانان کرکټ بورډ چیماین میرویس اشرف درې نوې سیریز افغانانو ته ورکوړې دي دغه کوم کوم زیلې دي دغه بازار تاسو سره شریکمه د نېلا وابا ذاته د افغانان او د پاکستان راتلونکي سیریز په حق لوانې پاکستان یو خبر راغلی دا دغه سیریز په حق لوان مرګریم پختنه کینو دغه خبر بنځه تاسره شریکه او بلب ذاته استه دي نړیوال جام کپ او د ای شا کپ په حق لوانې یو ډیر مهم خبر درکمو د شاعت خان افریدی حکومت د اغه بيويلي د پاکستان ټیم باید هندستان تلرتی اول ته په ورډ کپ کې ولېوبېږي ویدیو تر اخیره پړیو ګورې په هر څه په تاسو پوسی بغل واخزه کولنا بزاتها ثوی ما سیمیر ویس اشرف دی افغانستان دی کرکټ مینول لپاره درې دی ورکلې دی ماته فته سور د مخکمو ویل وس سیمیر ویس اشرف پټیر ترخه خیر دی هندستان په با طرف باندې روان سی اول ته بعد دی اي پي ال فائنل مو ګوري او دی هندستان کرکټ بورډ سره وکټنه مو کی په دغه کتنه کې میر ویس اشرف وایي په ضبط یاب هندستان کرکټ بورډ سره کټنه کوم او د افغانستان او د هندستان سيرييز فیصله بم ک خيرلته وسی مطلب تاریخونه ومیلان سي د افغانستان نو نسکلنو د هندستان نو نسکلنو سره مونږه یعنی خبره ورسره وکړو په برابرۍ کو د دویم ذریدا او دریم ذریسي کوم میر وسف اشرف ورکړه دا مونږه غواړو په هندستان کې هندستان یو میدان مونږ ترا کې اولته یو بل انټرنیشنل ټیم مونږه هوست کو یعنی د افغانستان ویسټنډیز ترملوبې تر سره کې دونکې دي دی. امکان ډیر زیات لړی کچیر ته ورسره هندستان او منينو د ویسټنډیز او د افغانستان لوبوبپا هندستان کې ک خير تر سره کې یو دغه لوب بم ورډ کپ نامخ کې ک خير تر سره کې دونکې دي یعنی منګه هندستان نغښتنه کو چې دوی موږ ته میدان را ک او زیاتره انټرنیشنل لوبې بای یو کو دوبې کې د افغانستان لوبې کې یو دوبې نه علاوه منګه کوشش کو چې هندستان کې د افغانستان لوبې تر سره سي او دنه لورو موضوعاتو باندې به مونږ وای سره خبرې کوو خو دا غدري موضوعات حکومت دي د ډېر د دی خوشاله خبرونو د افغانستان د کرکړ پر مختګ لپاره ډار یو ډېر د دی خوشاله خبردا دنې ل هغه ورځ د تاسټ د افغانانستان او د پاکستان سيريص په پا حق لبا نه پرند پا پاکستان یو خبر نه شرکړ او سه پاکستان تیار سوید افغانانستان سره په اگست میاشت کې درې 5 سوړی زلوبې تر سره کی دوه امکان لري چې دغلوب په دوبه کې تر سره شي سر زکه دغلوب اصل کې هوستنګ افغانانستان سره او امکان ډیر زیات ده چې دغلوب په دوبه کې تر سره شي سر دغه د غلطه افغانانستان مخبل ووټ ور کړل د پاکستان تنې پال مورک سریلانکا بنگلاديش د غيښه کپ پر سرباني حکومت ده دا ټول ورته تیار سی ودي سیمنګه تیاریو سه پاکستان ته ایشا خپل لپاره راسو نزدک دغه خبر نن پاکستان خوشاله شوی د پرونی دغه خبر ورک کړي د افغانستان او د پاکستان لوبيبا اتمان په دغه کال کې په اگست میاشت کې ښه خير تر سره کیږي او د ایشا خپل په حق لپاره دغه سره یو مهم خبر شریک کمل ک څنګه سماته ویلې دغه سلور ټیمونه پاکستان ته وټ ورکړای ځه منګه اولنی راوند لوب کول لپاره پاکستان ته ځو اولته ورته یعنی لوبي تر سره کول کوم کیسه مشکل نه لرو دغه خبر اوس په دې ځای چې کوم د دیشن کرکټ کونسل مشر هغه فیصله نه دکړي دغه فیصله په یو بل ډیر مهم میټینګ ترسره کیږي ام دغه میاستې و 20 مئی باندې آی پی ایل نو ورسته به و 20 مئی باندې یو میټینګ ترسره کیږي په دغه میټینګ کې به د ایشا کا فیصله موسی او د ورډ کا فیصله به موسی دا و 20 تاریخ په کوم راتلون کې و 20 مئی باندې میټینګ ترسره کیږي په دغه کې بهخه خیر دی ایشا کا مطلب کنفرم به سی ابا پاکستان کې څلولو لوبیکي کې څنګه بکیږي خو دې چې شازړه او سمند د دې ايشا کپ سړولووبې په پا پاکستان کې واسي دغه دوی وايي چې اکتوبر میاشتې کې پاکستان کې الیکشن جنوالته خطر جوړېدلې سي ټیمونو ته مطلب خطر جوړېدلې دي دغه په واجبانه منګه غواړو چې د مکمل ايشا کپ په سریلانکا کې ترسره شي نو دغه راتلون کې وويستم تاریخ باندې بعدي با ورډ کپ تاریخونه معنی کنفرم بسي د ورډ کپ فیصله ووسی او د ايشا کپ فیصله هم که خیری راتلون کې و وستم بای باندې و زی او په خره کې به زه تاسو ته د پاکستان په پا خوانی ډیر مشوره لوقړې شاید خان افریدي سي کوم د د دا پروندغه خبر ور کړو سي پاکستان ټيم ته په کار ده هندستان ته لړسي او په ورډ کپ کې ولوبيږي د ویسه په هندستان کې سي ورډ کپ د پیچونه په پاکستان سره یعنی یو شې دي یا سي کन्डېشن باندې ورډ کپ تر سره کیږي چانس د پاکستان د دی ګټلوم ډیر زیاده کچې ته پاکستان په پا هندستان کې ورډ کپ وګټینو دینا د خوشاله خبر به چې شي د پاکستان لپاره او د پاکستان د کرکټ پر مخته لاره چې پاکستان ورلد کپ په هندستان کې وکي او هندستان کې یعنی فائنل مو غټي ودغه باندې پاکستان د کرکټ لپاره یو ډیر غټ خبري او دا براتلون کې کې پاکستان ته نورم ډیر زیاته ګټه ورسې دغه تبازه ستمد وایماسه نن ما خامتم په اي بي ال کې ور ډیره مهمه لوبه تر سره کیږي د رشید خان د ټیم ګوجرات ټایټن پر رویټ چیلنجر بنگلور سره کوي لوبه کی دغه لوبه د چیلنجر بنگلور لپاره ډیره محمد کچیرته وګټینو غویم مخ کې راوند ته وتل سه کچیرته رویټ چیلنجر بنگلور دغه لوبه او بي دي نو بیا تورنمنٹ نه اوڅي او دي رشيد خان دي ټيم لپاره بيادالو به دومره ارځخت نه لري دوه کاغي اول نه مخي راونټه وتلي دي یو خبره به ذاته او کما سي دغه تل موسم حالت خراب د مخام ته کوم لوب تر سرکیږي دلته د هوا حالت خراب ده نو د لوبي کې دلو چانس هم ډير زیات کم ده نو کوم وډم خو خاصوي اتمانه در سره لکه نور مرګر اسلام شریکو لسی کريټ افغان سټایل یوټیوب چینل اندر سره سبسکرایب کولسی او دا فیسبوک پیج اندر سره فالو کولسی نو خو وخت ولري الله پمان